وخ برازی چغاخ د زخرو بخامار نه لري منصور بگرزی مستانه مولا بدار نه لري او مرغان دی راشی زمون لپو کې د جالي او کې غرم نختر نه لري کلی مچینار نه لري مرګرو صادق خان تورې ما ادم حال ز په مردان سپورتس کمپلیکس کې ولاړې ما او را سره چې کوم دې معززه شاعره اسماء اخلاص موجوده دي سره به سو خبرې کوه څنګه جی تاسو ښه شکر الحمدلله ز ټیک ټاک کې ډېر زړه مهرباني خوشاله اوسه مردان تراله مردان کې د خلکو سره میل ملاب شو د خلکو بارک یو دوه خبرې وکړي مردان مردان ترال ما سپورتس کمپلیکس ته ډیره زیاته خوشاله شوم د مردانو ډیر ښه خلک دي پښتانه خلک دي او درانه خلک دي په کار د چې مونږ کم گیم د پر نن د خلک راغون شوی دي په کار د چې داسې گیمون وشي او داسې محفلونه را جوړ شي چې دا یوت لګمه خوړان دي لار شي اس پښتنو د فار کم سره وړي یو سو شعرونه ود ډالې خجی ضرور ان شاء الله دستا نظر روانې لو وی وکړي په مازیګر را باندې لو وی وکړي مخ کی خفه وشم خو غم نه دا ځل اختر را باندې لوبي وکړي او ما خو ټول پښتونخوا لیدلې خوستا بشر را باندې لوبي وکړي چې شوګيري مې ورته کړي اخلاص هغه دلبر را باندې لوبي وکړي ډیره مننه جی ګرانو کتونکو تاسو چې کوم دی نو دا اسمه اخلاص خبر وره دی امید کوم چې تاسو په تلیفونونه غشتي شعرونه هم درته ډالې کړو او دا شان جی سر بیا ملاقات کو ان شاء الله د دې وخت سره صادق خان تور له اجازه ورګې ده الله پامه